خپل د واتس اپ اکاؤنٹ با څنګه سیکیور کو یعنی د دې پاسات به څنګه کو چې د سره ته زمونږ څوک هیک نه کی زمونږ چرته کې خراب نشي یا زمونږ د اکاؤنٹ خراب شي هیک شي نو بیا موږ واپس راوستې شو نو څنګه موږ کوی شو چې دې خپل اکاؤنٹ حفاظت کو د سیکیور کو ټول طریقه دا ویډیو کې خیم مستر اخر فوري وګوره ټول نه مخې ګوره دلته سټ ګوره تاسو زدا سکرین ریکارډینګ ان کوم او د طریقې دی پروسس تا ګوره ډیر سټ اسانه او وړاګون طریقه ټول نمخ ګورو سکرین ریکارډینګ دلته ما سره ان شو دې سټ ګورو سره ګوره ګورو مخکې وسه کې را مخکې بچا څنګه اکاونټ ہے کو د واتس اپ نو بس وکړل نن زم د موبایل نمبر به ورکو دې په کوډ راغې او د دین به راغستو او خپل واتس اپ کې ورکو واتس اپ زم سم کولاو دا غو سب بام کولاو شو نو اوس واتس اپ هغه خبر ختم کړی د واتس اپ سیو سره د یو کس کولاویږي کستان سو ته کوډ راوالي نو ستانه اکاونټ ختم ډایرکټ به لاګې سره لاګین شي بیا هم تاسو ته ستاسو دغه نه دا اکاونټ واپس څنګه راولم دا ټول سیفټی طریقې چې مې درته ویل تاسو واپس په دې ویډیو کې خایم بل دلته تاسو راشي ګوره دي جن کې دا 3 ډاټس چې تاسو کاری دا دا تاسو دا کلیک کی ګوري دا ما سی کلیک کړم زبل تر راشم سیټینګز دا به سی کلیک کړم دا مې کلیک کړل دا به سره راشم ګوري اکاونټ پرایویسي سکیورټی چینج نمبر دا په دې کلیک وکم په دې کلیک وکم دا به د اپشن خلاص وګوري نو پرایویسي دا سکیورټی دا زبل تر سوا کم زبل ته بیا کلیک کم سکیورټی دلتی کو سوګور اډاپشن چې کوم ده شو سکیورټی نوټیفیکیشن ان دیس فون دا اپشن د اپ یې د تاسو ډایرکټ دسی ان کوي یو خبره دا تاسو د سټډینګ ان کوم کړئ تاسو سره دسی د وایرسز یا څوک تاسو موبایل هک کول کوشش کوي یا څوک تاسو موبایل ته داخل کیږي تاسو به نوټیفیکیشن ان راځي نو ګوره دلته کې دویم اپشن تاسو بل تر راشي ګوره ټو سټیپ ویریفیکیشن ټو د مین پوینټ د سکیورټی کوم ته هغه دا دی دیو زو د کلیک وکم ګورل ته راشم دسې انیبل دا کوم بٹن چې دا داش نه دا به دسې کلیک کوم ګورې ما کلیک کړه دلته ما دسې خای انټر اپ 6 ډیجټ پین وچ یو آس پر وین یو ريجستر یور فون نمبر ویت واتس اپ ګورل ته کی زما یو پین ځان خو ما بسل ته ورکم پر ایگزامپل ما دلته کی پین ورکو دا ما نه پین ورکو اوس ما ته چې کنفرم یو پین واپس یو ورکو ځن ګورې دا بس دسې واپس دا وکم اوس ما ته چې تیری ایمیل ورکانو ایمیل زته تل کی ورکوي دا ته ګورې داسو اکاؤنٹ کی رسته به اکاؤنٹ ریکور کوي کیا ډیر مشکلات ته واتس اپ اکاؤنٹ کې سره راشي تاسو دلته کې دا ورکو تاسو اکاؤنٹ ریکوري دي سره بیا کیږي په اسانه سره دلته به خپل ایمیل ورکم ګورم چې کوم جیمیل کوم جیم پلی سٹور کې ورکړی او یوټیوب کې ورکړی اکه جیمیل لاوري دلته کې به اور کې دسی دلته خپل ټول جیمیل ټایپ کوم دلته ګورې مازن خپل ټول جیمیل چې کوم ده دمل ته ټایپ کوم او دبل شي اوکی کوم اوس ما دغه چې زره ګن پام ک بیا نه بدلته کې بیا دا خپل جیمیل اوس دلته بیا ورکور دلته ما ګوره واپس ما بیا دلته خپل جیمیل ورکوم دا ما سره 10 ټیپ شو ګوره اپلاینګ سیټینګ ګوره خو دا سیټینګ اپلای کی دا اپلای شو ګوره اوس دلته ما سبشن نه ټو سټیپ ویریفیکیشن ایز انیبل ګوره ډن اوس ګوره دلته کې ګوره دی دا څه کوم دا مارکو د سیراغه ټو سټیپ ویریفیکیشن ایز انیبل You need to enter your PIN when register your phone number with WhatsApp again. Account bilkul secure show. Tasa PIN number lage do, email address number sa lage do. Da gore. So account mukammal bilkul full secure show. Us gore da sumas like PIN wali se galas WhatsApp open ko. Di te ekka sara tasa khule shi ji tasa akhpal da WhatsApp account bilkul secure kai. And the videos an sara magrusam share kai aw like um kai. Inshallah mulaqat ki bal ne video ki dilwela paman.